بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان. راشد خان د خپل لوبډلې د ماتې لامل په ګوته کړه. دوستانو افغان لوبډله پرون د سکاټلند پر وړاندې ماته وخوړه، خو د راشد خان کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر چې دی راشد خان سکاټلند سره د وروستۍ لوبې د ماتې لامل په ګوته کړ. دوستانو یو هندي رسنۍ NDTV د راشد خان له خولې لیکلي چې د هغه د لوبې د حالت شدید بدلون یا پیلینګ کنډیشن د افغانستان د ماتې اصلي علت بللی دی. دوستانو راشد خان ویلي چې په وکټه کې لوبه کول ګران کار و، تو په سمه توګه بیټ ته نه راته. وروسته کله چې لمر راوختو خال په بشپړه توګه بدل شو او توپ وهنه ډېره اسانه شوه. دوستانو ښاغلي د راشد خان د خولې د لوبه چې کوم دی، لوبې پچه هم په لوبه کې مهمه بللې ده، خو ویلي دي چې دا کار په وس کې نه و او د پچی په حقله څوک هیڅ هم نشي کولای چې څوک کې ګټي او پچه به د چا خیږي. افغان کرکټ لوبډله دوستانو د مارچ په څلورمه لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده سکاټلینډ سره د نړیوال جام د غوریایي سیالیو لومړنۍ لوبه کې له ماتې سره مخ شوله، او افغان لوبډله په وروستیو اوور کې دوستانو ټول لوبغاړي له لاسه ورکړل او سیال ټیم ته یې د 250 منډو مناسب هدف وټاکلو چې ډېر اسان هدف و. دوستانو افغان توپ اچوونکو ته په کتو داسې کاره کېده لکه مجیب زدران شو، راشد خان او محمد نبی شو، چې سکاټلینډ به دغه ټاکل شوی هدف ته د رسیدو په لاره کې له جدي ستونزو سره مخ شي. خو سکاټلینډ لوبډلې ټاکل شوی هدف دوستانو په داسې حال کې چې درې لوبغاړي صرف سوځېدلي وو پوره یې کړ. نو مکلوډ چې دوستانو تر اخره ولاړو 125 منډې وکړې او د لوبې برخلیک ټاکلو کې د پام وړ دنده ترسره کړه. دوستانو اوس ټاکل شوی چې د سب چې افغان لوبډله یعنی سبا چې کومه لوبه د زیمبابوې سره راتلونکې سه شنبې په ورځ راځي، دغه لوبه له کوربه زیمبابوې سره د لوبې ډګر ته ښکته شي. نو تاسو دعاګانې کوئ چې الله دې دغه لوبه پرې وګټي، نو ډېر به ښه شي دوستانو، ځکه چې افغانستان ته دغه لوبې نورې لوبې ډېرې ضروري دي ګټل، نو چې دویم راؤنډ ته سکس سوپر ته وځي. دوستانو دغه زمونږ د نوې ورځې ویډیو کې چې تاسو زمونږ ویډیوګانې ښې لګېږي، نو مهرباني وکړئ زمونږ دا چینل د سبسکرایب کول مه هېروئ. د الله پاک.